السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث نمبر 398 ده عباس رضي الله تعالى عنه سخ رواتي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل دي چه تکم مؤمن بنده جسد او بدن ده الله لبير سخ ورش دي ده سيقنهون الله جل جلاله معافي لك هادرخت چه د خزان موسم کې او باد ور باندې راواولوځي څومره له ګناهو څخه خفه کیږي. دغه رنګه انسان هم د الله د بیرې په خاطر باندې له ګناهو څخه خفه کیږي. د الله جل جلاله بیره د انسان اخرت ښایسته کوي. که په دنیا کې سړی د الله جل جلاله څخه وبیریږي په قبر کې به بیا بیره نه وي. هلته به د رحمت فضاوي، هلته به د خوشحالۍ حالات وي. او که په دنیا کې انسان غافله وي، د الله څخه نه وي وېرېدلی، هغه انسان به په قبر کې هم وبیریږي، په ورځ قیامت به هم وبیریږي. داسې بیره به وي چې په دنیا کې نمونه او مثال نشته. حدیث نمبر 398 رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اقل الرجل طعمه، هر وخت انسان خوراک کم کی ملي اجو فنورا خپل نسل نور دک ډیر ډوډۍ خوړل دا شرعن هم نه ده ښه، د طب په اصطلاح هم نه ده ښه. ځکه وایي که چا د ډوډۍ خوراک زیات کی تخم د مرضیو وکری او وایي لږ خوراک کوه ژوند به دې ډیر سي، خوب به دی برابر سی، صحت به دی سم سی. نو ډیر خوراک د طب په لحاظ د شریعت په لحاظ دواړو تاواني دي. څه مرضي چې دي هغه د نس څخه انسانانو ته ورپیښیږي، او څه انسانان چې په ګناهو کې واقع سوي دي هغه هم د نس په خاطر، ځکه خو د نس خواهشات نه پوره کیږي. حديث نمبر 398 ده ابو هريره رضي الله تعالى عنه سخ روايتي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي اذا اقامت الصلاه كما شي اقامت وسي فلا صلاه الى المكتوبه، بیا فرض المنز ما سوى بالمنز بسړی نکی ما سوى د سهار له سنت څخه، که جمع ولاړه هم سړی کولی شي چې د جومات په یو کونج کې سنت وکړي. زموږ مذهب هم دا دی، دغه وضاحت مو فمسائلو كده تكريتي. حديث نمبر 398 دا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه خريوتي تي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي لدي چه إقامت وسي جمع ودريجي فلا تأتوها تاس مرازي مسجد لرو أنتم تسعون تاس وزغلي، أغل جمع چمولالي دا بازي خلق ولر را وزغلي جدر بي دا غنو رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقي دا كرمك وأتوها وأنتم تمشون وعليكم سكينة. رسول الله صلى الله عليه وسلم بأرام وبسكون رازي كم لمن شدي وني ووا كني أغرق داغ إعادة وكا هغا وك مثلا ما بشين جمعات ولا عردي أنو تكوس را وزغل يجي ركور سر نسي دا ولا كات كنور وزغل يجي أغرقات ستيريش يا ركات تيرسي ما ورزغله الله یې هغومره ثواب درکړي لکه د رکت، او بیا په آخر کې هغه رکت اهده که هغه وکړه. حدیث نمبر 402 رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي کما چې اقامت وسي تاسو ما ولاړیږئ لمانځه لره حتی ترونی چې ما ونه ویني. نو دلته څلور مذاهب دي. د شافعي وایي وای لمانځه ته دي مقتدیان هغه وخت ولاړیږي چې مؤذن د اقامت فارغ سي. امام مالک سم مذهب دا دی چې اقامت شروع مقتدیان دي ور ولاړ سي. او زموږ د حنفي مذهب دا دی چې حیا الصلاه حیا الفلاح په وخت کې دي ور ولاړیږي. او حنابله بیا وایي چې د قد قامت الصلاه په وخت کې دي ور ولاړیږي. نو اوس که داسې وي چې امام خارج د مسجد څخه راځي، نو کوم وخت چې امام مسجد ته داخل شو قوم دې ورسره ولاړ سي. او که امام داخل په مسجد کې و نو چې اقامت شروع شو د حیا الصلاه حیا الفلاح په وخت کې دي دغه ولاړ سي،
قوم ورسره ولارس حديث نمبر سلور سادر وعبية. رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة كما المنز ودريز وحضر العشاء أو دما شام دروريتي مراسي رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدأ بالعشاء نتاس خورك وبيال منزة تزي حديث مبارك متعلق نور حديث مراغلي دي شاغوين الرجمات متعلق دي رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسر وشي نور رجماتو كي بيا لا غورست المنسكوي نوكا حديث عام كي بهار آغا صورت كي چي استاد روري ودو جمعت وقت راسي سر يا استاد روري ودو المنزر تيم سر راسي المنز وزن روا مشكل نلاري خوش بسكون او پا عجزي باندي دي المنزوسي ودا چتا پا روري كي پكري سوچ باندي اوالت پا المنزكي خوشوانا رازي نو په دغه وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې شروع په ډوډۍ سره کوئ نه په لمانځه سره. حدیث نمبر څلور سوه څلور اویا د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا اقتحل احدکم که چا سترګې تورولې ستاسو څخه نو هغه دې سترګې توروي فلیقتحل مترا درې واره دې سلای په سترګو کې دغه کې وهي او که چا استنجا واله نو هغه دې په درو ډبرو سره هغه استنجا وي یا چا خوشبوي لګوله درې واره دې خوشبوي ولګي. حدیث نمبر څلور سوه پنځه اویا د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی اذا اکبر الرجل اخاه که یو انسان پر بل انسان د کفر ټاپه ولګوله لکه د زمانې وابیان چې لګوي د زمانه پنج پیران د زمانه داعش دا خلق تکفیر ډلی دي دا مسجد سوریدل اعلانه د مشرک ټاپه در باندې لکی د مشرک د کافر ی هدف یو دی د مشرک د کافر مقصد یو دی مشرک او کافر په مابین کې فرق نست. کافر دا معنا چې د الله د وحدانیت انکار یا د الله په انبیاو کې د یو نبي څه انکار یا د الله د قرآن انکار خو مشرک هغه دی چې الله جل جلاله سره بل څوک شریک ونیسي لکه د مکې قریش یا نور مشرکین یا اوس داسې مشرکین سته چې هغه الله مني خو لیکن د الله سره بل شریک هم نیولی وایي دا زموږ کوچني خدایان دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اکبر الرجل اخاه که مؤمن مؤمن نور کافر کی فقد باء بها احدهما. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې دو کې به یو باندې دا خبره صادقیږي نو که هغه رښتیا کافر اوسېد چې کافر نه وي هغه پر تا راګرځي ته په کافر کېږي. نو حدیث مبارکه څخه مراد هم دا دی چې پر خلکو باندې د کفر ټاپې ملک وي. حدیث نمبر څلور سوه شپږ اویا د عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا اكل احدكم طعاما که تاسو خوراک او ډوډۍ مو خوړل د الله نوم ذکر کی کوم د الله جل جلاله نوم نه کوي ذکر په اول کې نو بیا په اخر کې وایست بسم الله علی اوله و اخره بیا په اخر کې وایست کنه له اوله څخه وشروع. فيض القدير شرح الجامع الصغير جد نمبر أول صفحة دري سوا يو أتيا الله جل جلاله دي مستوفيق راكي چي فيرداس حديث بان يعملو كذك بدي كتول هغا تستا چي زمج دا آخرات أو زمج دا قبر أو زمج دا عظيم يورجي دا خلاص والد دا فارد نجات زراعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.